السلام عليكم زي ما حميد او تاسو ګورې سوات پولټري فارم چینل سوات پولټري فارم چینل کې موږ تاسو ته راکلې وایو او یو خولي ویډیو چې دا موږ تاسو ته خایو نن نه ویډیو چې دا د انکیوبیټر په اړه کې دا یو بالکل ساده انکیوبیټر دی د 30 ایکس د لپاره او یو بالکل ساده کنیکشن ولا موږ کړی دی صرف د بیټرۍ نه بدل لګي او بالکل زبردست رزلټ دی موږ ټرای کړی دی او د دې پرایس چې دی دا انتهایي کم دی صرف 2000 روپیز چې دی اگر دی پرایس دی صحیح ده صرف 2000 روپۍ چې دی اگر دی قیمت دی او دا اوس موږ تاسو ته چې کوو صرف په ڈی سی باندې دا 12 وولټ بیټری ده انکوبیټر آن شو دا په کې ټمپریچر کنټرولر لګېدلی دی او دا چې دی دا هیومیډیټی میټر دی بالکل زبردست رزلٹ والا دے دن پکی دا ٹمپریچر سینسر ہم لگے دے رہے دے اور دا ہیومیڈیٹی میٹر کم سینسر چھ دے آگا پہ کم لگے دے رہے دے بالکل انتہائی سادہ دے تو زان پخ پلا باندھی ہم جوڑا والے شئی اور منگئی دا سیل دا پارا جوڑا صرف 2000 روپے چھ دے آ رہے دی پرائس دی صحیح دا یو پکی دا سینسر لگے دے رہے دے یو پکی دا سینسر دے دا 30 ایکس دا پارا دے لاندې د اوبو لپاره چې کوم ځای دی هغه بالکل لاندې کوم د دې یخ چې دی هغه هغې کې ورته موږ اوبه اچوو بالکل زبردست ښکلې کوالټۍ والا دی هیټ پکې هم ډېر زیات زر جمع کی تاسو ټمپریچر کنټرولر تاسو کتلی شئ 13.9, 14.0, 14.1, 14.2 تر دې د هیټ د چمکېدو سپیډ دی او ډېر ښکلی رزلټ شو کوي که د کوم ملګرو په کار وي هغو او ډایرکټ کال چې دی هغه موږ ته هم کولی شي او مهرباني وکړئ زموږ دا چینل چې دی دا ضرور سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیوګانې چې دی دا لایک کړئ شیئر یې کړئ او زموږ په ویډیوګانو تاسو به کمنټس کولی شئ او زموږ دا چینل چې دی دا ضرور سبسکرایب کړئ مهرباني وسلام